ویل کیږي چې طالبانو سره په دې فکر کې دي چې په لومړي سر کې د موقت ادارې پریکړه وکړي او د اوربند په وړاندې تاسو آماده یاست چې موقت ادارې هر موضوع ده نظام سره پاشل کیږي او د دې پاشل کېدو په نتیجه کې په هر حوزه کې په هر ولسوالۍ کې د هماغه خوا د زورواکانو د خوا نه بیا ملک التوایفي شروع کیږي. ډاکټر عبدالله تصمیم ساز ده یا تحصیل کوونکی؟ موږ خپل دغه د نظام د دوام لپاره دغومره امکانات لرو چې وکړی شو چې دوام ورکړو. یو عادي فرد ځمکني او هوایي قطعځي خاص پنشیر کې هغه نشي نیولی او بېرته ناکامه راګرځي. فکر کوي چې دا دولت ورکوي ته یو ضربه ده؟ ورځ په ورځ وضعیت تر بلې بهتر کیږي. موافقتونه نورم قوي کیږي. استخباراتي لاسته راوړنې ډېرې دي. تحول شنبه ساعت 9 شب از آریانا نیوز.